السلام عليكم. وعليكم السلام. سدي بچيا ترتب دي الگ پنه سار د سر په دل لگی دل دي دي بوس په موله تي راجو د سر سي چلو کا چادر اتړي سي پت کړي دي صحیح ده کنه بچي دي په دم کم کوف کوف دله دله زو سي علاج کوم بچيا د دما سره د 2 منټو علاج دي کا ايو دما ستا په سر باندې درلا دی گیس تی په هیټه کی او انه دی هټ کیږي ستا په بیمارې زو اور رسیدم تاله زدا ته تعویز لیکم چې هغه ځان له کوم کوکه واچي اوس کی